مطلب دا زوړ غزل دی چې عجیبه جنگ په دې جګیر شوی و اور یې واخیست. عجیبه جنگ په دې جګیر شوی و اور یې واخیست. د عشق چې څومره هم تعمیر شوی و اور یې واخیست. عجیبه جنگ په دې جګیر شوی و اور یې واخیست. د عشق چې څومره هم تعمیر شوی و اور یې واخیست. ټول سلطنت یې سوځولی دی د کلي او کام. ټول سلطنت یې سوځولی دی د کلي او کام. څومره فساد ستا په تصویر شوی و اور یې واخیست. ټول سلطنت یې سوځولی دی د کلي او کام. څومره فساد ستا په تصویر شوی و اور یې واخیست. د یو سړي په تلو دنیا ته مسرت میلاو شو. د یو سړي په تلو دنیا ته مسرت میلاو شو. په یو سړي پسې سم ویر شوی و اور یې واخیست. د یو سړي په تلو دنیا ته مسرت میلاو شو. په یو سړي پسې سم ویر شوی و اور یې واخیست. جنگ چې په پوله د پښتون وشلو کم نه شلو. جنگ چې په پوله د پښتون وشلو کم نه شلو. جنگ چې په پوله د کشمیر شوی و اور یې واخیست. جنگ چې په پوله د پښتون وشلو کم نه شلو. جنگ چې په پوله د کشمیر شوی و اور یې واخیست. ما خو بقا وه د غزل او د ادب غوښتلی. ما خو بقا وه د غزل او د ادب غوښتلی. دا زما څرنګه تشهیر شوی و اور یې واخیست. ما خو بقا وه د غزل او د ادب غوښتلی. دا زما څرنګه تشهیر شوی و اور یې واخیست. زه مړ شوم ټوله دنیا چوپ وه چا تپوس ونه کړو. زه مړ شوم ټوله دنیا چوپ وه چا تپوس ونه کړو. خو چې په تا ګزار د تیر شوی و اور یې واخیست. زه مړ شوم ټوله دنیا چوپ وه چا تپوس ونه کړو. خو چې په تا ګزار د تیر شوی و اور یې واخیست. اوس چې دلیل ورسره نشته نو دوی داسې وایي. اوس چې دلیل ورسره نشته نو دوی داسې وایي چې دغه ټول لیک د تقدیر شوی و اور یې واخیست. اوس چې دلیل ورسره نشته نو دوی داسې وایي چې دغه ټول لیک د تقدیر شوی و اور یې واخیست. باید چې ما به څوک هم نه وي بیان کړي غلط. باید چې ما به څوک هم نه وي بیان کړي غلط. ظلم مې بیا هم په تحریر شوی و اور یې واخیست. باید چې ما به څوک هم نه وي بیان کړي غلط. ظلم مې بیا هم په تحریر شوی و اور یې واخیست. زاهده ما خو بیان کړی و په بله معنا. زاهده ما خو بیان کړی و په بله معنا. زما د خوب څنګه تعبیر شوی و اور یې واخیست.